د لوی سپېڅلي څخه تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، ټولو قدرمنو کتونکو او اورېدونکو ته څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګورئ او که بیا څوک موږ به وروسته ګوري، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. د لوی افغانستان تلویزیون ته ښه راغلاست. ملګرو، نن در سره دغه یوه موضوع وه، په دې به در سره خبرې کوو. دا د پاکستان پنجابي ریاست نن بیا یو ځل په شمالي وزیرستان کې ډرون بریدونو کې تقریبا 4 ماشومان، پښتانه ماشومان دا شهادت رسولي دي او 3 نور کسان دا یې ژوبل کړي دي. خلک وایي چې دا وسلوالو پر ځای ولسي وګړي په نښه کېږي، ځکه دا خلک داسې وایي چې دا کم چې دوی موږ ورته مجاهدین وي او یا ازادي غوښتونکي ورته وي، خو د پنجاب ریاست چې هغه چاته وسلوال یا دیو ته د پنجاب د ریاست د خولې دیو ته خوارج وایي، هغه چې دی هغوی وایي چې موږ دغه خلک بولو، مګر هغه خلک دغه ولس د وزیرستان دی وایي چې نه، دوی مجاهدین یا نور خلک نه ولي، طالبان نه ولي، طالبان د پښتونخوا طالبان نه ولي، خو مګر اسی ولس او پښتانه وژني، ماشومان وژني، کورونه بمباري کوي او چې دی په پښتنو باندې ظلمونه کوي. دلته ځینې وخت کې موږ داسې وایو چې کله همدغه د جمعیت علماء اسلام یا جمعیت اسلامي دا چې کله دا موږ ټول ویو چې کله په دغه کې ظلم کیږي په فلسطین کې، موږ ویو چې دا ظلم باید ونه شي، مګر هماغه ظلم چې د پنجاب او د پاکستان پنجابي ریاست په پښتنو یا په بلوڅ باندې کوو، په هغه وخت کې به د جمعیت علماء اسلام او د جمعیت اسلامي یا د حقاني مدرسې به د دوی علماو او د دوی طالباو به داخلي چې دا ګونګي، ځکه دوی حق خبره نشي کوله او د پنجاب یا د پاکستاني پنجابي ریاست دغه ظلمونه چې دي دوی خلاف نه کله دوی کوم لاریون یا مظاهره وکړه او نه کله دغه د عملي چې دی وغندلې. نو دا همیشه دغه دی بل دا کار داسې وو چې پخوا به هم د عملي کېدلې، دا د کله چې امریکا په افغانستان کې و نو هغه به هم دغه ډرون حمله په دغه شمالي وزیرستان په جنوبي وزیرستان باندې کولې او په اته نور باجوړ په دغه منطقو باندې به هم کولې، خو دا خپل هغه پاکستاني ریاست به ورته اجازه ورکوله، ام به ته به نیوکې پکوله، هغه دا چې دغه اجازه به دوی خپل ورکړي. په هغه وخت چې دینو به دغه جمعیت علماء او یا جمعیت اسلامي دغه کول مظاهره به کول یا لاریون به کول، هغه به خاطر کول ځکه چې د ریاست به ورسره به تلاش وي، تاسو لاریون نه کوي، موږ به احتجاج شو، دغه په واسطه باندې به ډیر ډالر چې دی هغه به امریکا دوی ته ورکول، ځکه چې به ته به دی ویل چې موږ غواړو خپل ولس غلې کو، تاسو ډالر ډیر راکې، تاسو به څومره پښتانه بمباري کوي او کورونه ته ورانوي، کار څه کوي، هغه به اساس خپل کار دی، خو بس دوی ته خپل ډالر باید ډیر ورکړي شي. نو په دې باندې ما دا ځنې سلایډونه جوړ کړي، خو دا دسه د پاکستان د ریاست ظلمونه پر پښتنو، نو دا به د سر دغه کوو، ځکه نن دې باندې ډېرې خبرې نه کوم. دغه ډرون برید جبري وژنې چې د ادمې په 19 په 2015 میرعلي ان شمالي وزیرستان کې د ډرون برید له امله 4 ماشومان په شهادت ورسول شول او 3 نور کسان ژوبل شول. خلک وایي چې دا وسلوالو پر ځای ولسي وګړي په نښه کوي. د پنجاب ریاست د وسلوالو په ځای باندې دغه عام پښتون ولس دا په نښه کوي. بل دا یو سیریز غو د ماري کلی په پښتانه د پاکستان په جغرافیه کې لوی قومي اکثریت جوړوي، خو سیاسي، اقتصادي او بشري حقوقونو محروم ساتل شوی. د پاکستان ریاست د پښتنو پر وړاندې د زور، تشدد او بې عدالتۍ دوامداره پالیسي عملي کړې دي. فوزي عملیات او ولسی تلفات، ضرب عذاب چې دوی ورته ویل، یا راه نجات او نور عملیاتونو له عمله زرګونه پښتانه وژل شوي، بې کوره شوي یا مایوبه شوي دي. ولسی وګړي د وسلوالو په نامه وژل کیږي، کورونه، بازارونه او ښوونځي ویجاړېږي. دلته زه دا یو خبره کوم، دا ضرب عذاب چې یا راه نجات چې دوی ورته دغه نمونه ورکول، دوی به دا عملیات په دغه وزیرستان یا جنوبي وزیرستان یا د قبایلی کمیسي چې په دې باندې به کول چې دا پښتانه مجبور شي چې دغه ځای نه کډوال شي، به دوی به غزاینه په نخښه کول چې د مدنیات یا د قیمتي ډبرې یا غاز یا پټرول دا شنه چې به غزاینه خالق له به باغه د پنجاب فوز ونیول، به د ما غزاینه هغه دغه چې د پنجاب فوز باغستل ان چې دغه ولس سره په ګټه کې شریک نشي، یا د نور پیسې یا دولت یو نه غواړي، نه ټول دولت باید دغه د پنجاب فوز ته لاړ شي. نو اوس مغازنې دینه چې دي چې د مدنیات دي هغه چې دي کوم مسایل چې دي
هغه اوس هم د پنجاب په قبضه کې. نو اوس هم دوی غواړي چې دغه داسې بدامني پیدا کړي او هغه ځایونو کې چې اوس هم کوم ذخیرې دي د وسایلو چې هغه خالي شي او دغه فوج لاړ شي په هغې باندې بیا قبضه وکړي. بیا هغه خپل هغه د وزیرستان پښتانه ورته بیا نه پرېږدي چې بېرته په خپلو ځایونو کې آباد شي، ځکه چې هغه ځای نه بیا دوی هغه دغه ترې وړي، مدنیات ترې وړي او خپل د فوج دپاره پرې بیا وسایل اخلي یا هغه د ښه ژوند د عصري ژوند دپاره ورته دغه پیسې بیا کارول کېږي. نو زه به دا مخکې به لاړ شو جبري ورکونې او زندانونه. بیا په دې کې چې کله کم پښتانه د خپل حق دپاره غږ پورته کړي یا دغه کوي دغه د ظلمونو د پنجاب د ریاست غندنه کوي، نو بیا هغه په نښه کېږي یا جبري ورکېږي یا پورته کېږي، بیا ځورول کېږي، بیا وژل کېږي هم او کورونه یې کلونه کېږي د خپلو عزیزانو درک نه لري. بیا دغه دی نو بیا د مودو راهیسې بیا د هغې کورنۍ چې دي هغه د هغې درک هم نه لري، بس دوی ترې تم شي، ورک شي، پوځ یې ویسي کوم ځای کې، ځینې مړه کړي ځینې ورک کړي، نو دغه کار ورسره بیا کوي. دا د پښتون ژغورنې غورځنګ مشران لکه منظور پښتون، علي وزیر او نور بندي شوي یا پرې بریدونه شوي نه لکه دغه رقم څوک چې بیا دغه غږ پورته کوي نو بیا د هغې ځپنه کېږي، د هغې د ازادۍ بیان بندېږي، غلی کېږي، ستونی وله بندوي، نو دغه کار ورسره بیا کوي. سوله ییز احتجاجونه پر امنیتي جرمونو تعبیرېږي. څوک چې بیا دغه رقم د خپل حق غوښتنه کوي یا دغه د دوی د ظلم د ریاست د ظلم د جبر دې باره کې چې خبرې کوي نړیوالو ته دا خبرې رسوي، بیا هغه چې دي نو بیا دغه کېږي، دا په هغې باندې دغه شانته ظلمونه کېږي، د هغې غږ بندول کېږي. اقتصادي محرومیت د پښتنو سیمې له صنعت، تعلیم، روغتیا او انکشاف نه محرومې ساتل شوي دي. د جنګ، ناامني او غربت کړۍ قصدن دوام لري. دې کې د پښتنو لارې خو داسې دي چې لکه دا خو هغه لارې دي چې ځکه اوسه پورې لا پښتانه لکه د پښتونخوا اکثریت پښتنو کې لا دا شعور نه دی پیدا شوی چې د لوی افغانستان یا د یوې لوی جغرافیې د جوړونې په خاطر باندې کار وکړي. نو د هغې نه مخکې بیا د پښتنو پر ضد دا کوم تراوتریخوالی دی دا به پای ته ورسېږي پنجاب. نو دا به څنګه رسېږي چې دا ټول پښتانه په یو غږ شي او پنجاب ته ووایي چې ستاسې دغه نور دا کوم ظلم جبر دا چې په دې پښتنو باندې کېږي دا باید بند کړي، یعنې ټول پښتانه به بیا د ازادۍ او خپلواکۍ طرف ته ځي او ستاسې دغه حاکمیت نه به ځان خلاصوي. خو دا نو بیا لږ دې ته هم کار پکار دی. د بیان ازادي درناوی دغه شانته هېوادونو کې د بیان د ازادۍ درناوی هسې نه کېږي چې دا خو موږ هسې دلته لیکلي دي، خو هغه د هغې چې ته ښیي ځکه چې هغه هلته خو په دې باندې موږ پوهېږو چې هلته به دغه د یو پنجابي فوز واکداري ده او هغه یې کوي. نو زه به دا د حکومت خو دې کې یو شی دی دا به زه لرې کړم او زه به په هغې باندې لږې غوندې خبرې کوم. دا موږ داسې ویو ځکه چې دا مسله داسې ده چې لکه څنګه ما مخکې جمعیت اسلامي والا او دا ټول دا خو د کشمیر د ټولو دپاره مظاهرې کوي، مګر کوم ځای څومره ظلم چې په پښتنو باندې د پنجابي ریاست کوي، د پاکستاني پنجابي ریاست دومره بله په کشمیر کې به د دې نه کم کېږي. مګر دا یو کار دی دې په خاطر چې په دوی پوهېږي دغه د جمعیت اسلامي ډله که دی یا د جمعیت علماء پاکستان ډله ده یا د نورې کومې ډلې چې دي د مذهبي ډلې چې دي هغه به دې پوهېږي که موږ د کشمیر دپاره غږ پورته کوو نو زموږ دپاره کوم خطر نشته، ځکه چې دغه ISI او دغه د پنجابي فوج ریاست چې دی دا په شا باندې ولاړ دی. خو که چېرته د پښتنو دپاره غږ پورته کوي بیا دوی پوهېږي چې بیا به موږ هم ترې تم کړي یا به مړه کړي یا به بندیان کړي. نو په هغه وخت کې بیا د خپل حق دپاره غږ نه شي پورته کولی، خو دغه نور غږونه چې پورته کوي دا صرف د خپل نوم په خاطر، د خپل شهرت په خاطر یا د خپلې چوکۍ په خاطر باندې یا د پنجابي ریاست نه کوم مقام د ګټلو په خاطر باندې بیا دوی دغه ته دا نورې مظاهرې او لارې نه کوي. زه به دا یوه ویډیو کېدم بس د هغې نه بعد به بیا اساس نن مولیان جیلونو نه یریږي حق نه بیان، نن مولیان جیلونو نه یریږي حق نه بیانوي. دا کوم مولا چې حق نه بیانوي دا خنزیر دی. واورئ دا لوی خنزیر دی چې حقه خبره نه کوي، جیل نه یریږي. دا به ایمانه دی هسې وایي زه وارث د نبي یم، شین شین غون غون به کوي ناس وایي مه کښېنئ داسې مولا ته، ما اورئ د داسې مولا خبره. نن دا مولیان ډېر دي چې د جیل نه یریږي او دین یې پرېښودی دی. ولې دا جیل د انبیاو سنت نو
که صرف به د نبی سنت صرف خوراکونو کې دې موندلي، صرف په ګیره ګمس کولو کې دې موندلي، صرف په رانجو اچولو کې دې موندلي، صرف په مسواک کې دې موندلي، صرف په غسل او لامبلو کې دې موندلي، صرف لیټرین ته پتلو کې دې موندلي. دا د انبیاو سنت نو چې یوسف علیه السلام جیل ته تلو، دا د انبیاو سنت نو چې ابراهیم علیه السلام جیل ته اچولو، دا د ائمو سنت نو چې امام احمد بن حنبل جیل ته اچولو، امام ابن تیمیه جیل ته اچولو، او د جیل نه امام ابن تیمیه فتاوی کبرا لیکلی وه چې کوم دیش جیل نه کې وه، هغه زموږ کابرین هغه مشران د جیلونو نه د هغې ساګانې نه وې وتلې. زما او ستا اکابرینو د دین دپاره څه کړي وو؟ مړه بې غیرته یېرېږي په جیل او ملګرو دا ویډیو مې ځکه کې خو دا مې خاص کر دغه د حقاني مدرسې هغه مولیانو ته او هغه د جمعیت اسلامي جمعیت علما اسلام دپاره وه چې دوی دا خبره نه کوي، دا خبرې نه به ډارېږي، په هغه ځای کې به دوی خپل غږ پورته کوي چې هلته به دوی ته هېڅ خطر نه وي، هېڅ خبره به نه شي کولی. بس د پنجاب په ګټه چې کله خبرې کېږي چې پوهېږي چې دلته دوی ته کوم ضرر پکې نه رسېږي، په هغه وخت کې بیا خپل غږ پورته کوي د پنجاب په خاطر باندې، د پنجاب د ګټو د پنجاب د خوښې مطابق پر مخ باندې ځي. اساسي به اساسا خپل نظر وړاندې کوي. نن څه ډېر څه نه ما ځکه نو مالزه نن پروګرام به وکړو. مننه بورا صاحب، سلامونه تاسو ته او ټولو درنو لیدونکو ته چې څوک بې وروسته سلامونه او احترامات ټولو ته وړاندې کوم. په لومړي قدم کې خو زه هم دغه د څلورو بې ګناهو ماشومان چې په شهادت رسېدلي دي نو هغې ته د الله شهادت ته په نصیب کړي. او دا ډېره یو څنګه درته ووایم بورا صاحب چې وحشتناکه پېښه ده چې پښتانه ماشومان په وزیرستان کې په رڼا ورځ د پاکستان د ISI د درون د لارې وژل کېږي، هم بې ګناه ماشومان. او ما نن یوه ویډیو هم ولیدله بورا صاحب چې یو دغه د پوځ کمویان نه پوښتنه کوي چې دلته کوم درون دغه شوی دی برید، نو هېڅ معنا یې ورته ورنکړله. حتی د سوال دغه ژورنالست پوښتنې ته جواب هم ورنکړو که نه چې دا برید چېرته شوی دی او د چا د خوا شوی دی او د کوم ځای نه شوی دی. نو دا ډېره د تعصب خبره ده او دا اوسنۍ مسله نه ده، دا پښتانه دا اوس نه دي چې دغه کېږي، دا د ډېر د پخوا نه همدغسې حالاتو کې مخ شوي دي او یو نیم سړی چې پکې را پیدا شي هغه بیا وژني، لکه تاسې چې ورباندې تبصره وکړله، یا یې یو بله دماره ورته جوړوي، هماغه څه چې پنجاب پروګرامونه یې هماغه ورباندې دغه کوي، بس مخکې ورباندې وړي. نو دا پښتنو ته لازمه ده چې نور نو د دغسې خلکو او دغسې رهبرانو پسې لاړ نه شي، لکه تاسې څنګه وویله چې دا د حزب اسلامي د علمای دغه چې د ګوند چې دی جمعیت اسلامي دا رهبران چې دي او دغه نه دي په پاکستان کې که نه، نو دوی کله داسې غږ نه دی پورته کړی چې هغه کله چې دا پښتانه وګوره چې څونه په زرهاو پښتانه په وزیرستان کې په سوات کې په شهادت ورسېدل، مړه شولو، کورونه هلته وسولو، کورونه یعنې د وران شولو، ویجاړ شولو، څومره خلک شولو، ولې یو ورځ هم دغه علما داسې کم دغه نه دی کړی، انتقاد یې نه دی کړی، یا سړک ته نه دي راولي، یا د اقل یوه مظاهره نه ده کړې چې وروره دلته دا پښتانه ولې مري. دوی په عمر کې دا کار نه دی کړی، ځکه چې دوی خپل هماغه خپلې سیاسي ګټې وي پکې هغه څه چې ورته د پنجاب نه دیکتاتور او په کوم شکل چې دوی استعمالول هماغسې استعمالول. نو هغه پنجاب هم خپلو ګټو ته ګټل او دوی خو د پیسو خلک دی دغه دی هغه څه چې پنجاب غوښتل هماغسې کېدل. نو دا د ډېر د پخوا نه دا موضوع روانه ده او دې ته نو خپل هم دا پښتانه چې دغه سیاسي شعور را پیدا کړي بورا صاحب او ورو ورو په دې پوه شي چې سره اتحاد او اتفاق وکړي او په دې پوه شي چې د دشمن یو دی، مشترک دشمن دی او دغه اتحاد اتفاق یو شي او په یو لوی افغانستان په جوړولو کې سره اتفاق او په اتحاد شي یو لوی افغانستان جوړ شي په خیر سره. نو بورا صاحب زه هم ډېرې خبرې نه لرم، نو که تاسو هم نه لرئ مهرباني. بس دا پروګرام خو دغه من کوم لکه ډاکټر صاحب هم بیا سبا ته په خیر سره راځي، هغه هم بیا په دې باندې خبرې وکړي. خو مسله داسې ده دغه ته د خپله د طالبان د پښتونخوا طالبان چې دي دا د شرعي نظام په خاطر باندې جګړه کوي، نو شرعي نظام خو
جمعیت علما اسلام چې دی نو بیا ولې دوی ورسره ولې دغه غږ سره نه یوځای کېږي مګر دوی چې واقعا چې دوی د دین یا د اسلام دپاره کار نه کوي جمعیت علما اسلام دوی صرف فقط دغه د چوکۍ او د مقام اخیستلو په خاطر باندې دا کار کوي او ساز باز کوي همیشه د پنجابي ریاست سره ساز باز کړی دی نو دغه کار یې کړی دی نو د زنګ دی نو دوی لکه مقصد دا دی چې دغه صرف هغه سختې ته ځان نه ورکوي قربانۍ ته ځان نه ورکوي او خپلواکي په قربانۍ باندې راځي او یو نظام چې دی بدلون هغه په دغه باندې قربانۍ باندې راځي که واقعا دوی دا غوښتلې لکه څنګه چې دغه اوس چې دا کوم طالبان د پاکستان پر ضد باندې جګړه کوي یا د بلوچستان کوم لیبریشن آرمي چې ورته وایي نو د ازادۍ غوښتونکي چې دي او هغوی کومه مبارزه شروع کړې ده داسې مبارزه که واقعا دوی کوله ځکه هېڅکله به د پاکستان پنجابي ریاست هېڅکله د اسلامي نظام نه غواړي نو دا خو په خوښه خو نه کېږي نو که دوی چې ته واقعا د علما چې ځان ته جمعیت علما اسلام یا جمعیت اسلامي وایي دا اصلا د اسلام دپاره کار نه کوي دا همدغه د پنجابستان دپاره کار کوي ځکه دوی زما ځینې وخت د ډېر کار راځي ځکه د مسله داسې وه ځکه دا چې به که ته سړی وګوري په بنګال کې هم چې خلکو خپلواکي د بنګال دپاره اخیستل همدغه د جمعیت اسلامي خلک چې وو د ګوند دوی به په بنګال کې مظاهرې کولې او د هغې مخالفت به یې کوه او اقلک به د پوځ سره ولاړ و خپله بنګالیان به یې وژل هېڅکله د پنجاب او چې کوم فوز و د هغې غندنه نه کوله نو دا داسې خلک دي چې دا صرف همیشه لوبېدلي خلک دي خلک چې کوم طرف نه ورته ډالر راځي او د کوم طرف نه ورته پیسې ورکول کېږي په ما طرف باندې دي بیا نه د قوم په غم کې دي نه د خپل اسلام په غم کې دي صرف په دې کې دي چې څه رقم خپل ځانونه یو ځای ته ورسوي او څنګه خپل د جیب د ګټو دپاره کار وکړي دوی کې واقعا رهبران او حقیقي رهبران پکې نشته دی ځکه د ګندي کې د جمعیت اسلامي کې چې د اکثره د مشرتوب کې اکثره د غم راځي پښتانه پکې راځي قاضي حسین احمد هم پښتون بیا مخکې دلته یو سراج په نوم باندې کوچ یو زمانه اوس هغه نوم مې دی هغه هم چې و دغه د پښتونو خو هغه داسې پښتون چې هېڅ وخت کې به د پښتنو د ګټو یا د پښتنو د حقونو دپاره غږ نه پورته کوه همیشه به په صرف پاکستان کوي ځکه هغه دې خاطر باندې کېږي کله موږ د خپل قوم یا د پښتونخوا دپاره غږ پورته کړو داسې نه چې بیا خراب نه کړي تریتم هم نه کړي یا مونه نیسي یا جیل ته هم بونځي زندان ته هم بونځي نو دوی هغه سختې ته ځان نه ورکوي نو دغه ګوندونه چې دي دا هسې خو وایي چې دوی د عدالت دپاره کار کوي ځکه چې ته یو رښتینې خبره نشي کولی ته به څه د عدالت دپاره کار وکړي که ته واقعا د اسلامي نظام دپاره کار کوي خو بیا به د طالبانو سره ولاړ وې دغه اوس چې کوم طالبان په پښتونخوا کې شرعي نظام غواړي بیا دې سره ولې نه ودرېږي دا ټول دروغ دي او بالکل خپل ځان بالکل باور صاحب اوس بخښنه غواړم اوس که داسې یو نیم داسې ښه عالم په پښتنو کې که را پیدا شوی دی هغه هم د دې د خوا که نه یعنې قتل شوی دی دغه اوس دغه لوی دغه مثال دغه مفتي شاکر و که نه چې دی ډېر ښه عالم و سپینې خبرې به یې پښتانه به یې راویښول او که نه د واقعیتونه به یې ویله هغه چې د دې په ګټه نه و هغه شهید یې کړو دغه بل ملا چې و د یو ملا او په بل ورځ باندې ما واورېدو ډېر زیات زبردست او رښتینې خبرې به یې کولې هغې ویلې چې دغه دی دا وایي زه چې کله هغه یې زنداني کړی وایي زه چې کله زنداني وم وایي دومره دا خلک دغه شوي وو چې اوس یو هر هېواد نه چې په دغه باندې حمله وشوه په پاکستان باندې دغه کوم طالبان چې دوی باندې کړي وو موږ به دغه هېواد سره ودرېږو که دغه د هر ځای هېواد وي او موږ به دوی سره جګړه کوو بل دا کار دی خو اوس ما نن دا عنوان بل ورکړی دی چې زه کله د پنجاب د رسنۍ اوس ګورم ټول به د افغانستان په ضد باندې خبرې کوي دوی ولې هند ته لاړ دوی ولې د هند سره نوي تړونونه امضا کوي څه کوي څه نه کوي چې دوی چې د چین سره چې یو دین باندې نه دي مطلق هغه کمونیستي سیستم چې دی هماغه پکې روان دی دوی هغوی سره رقم تړونونه کوي هر څه کوي هغه لکه دوی به ازاد دي مګر بیا چې کله طالبان د یو خپلواک هېواد په توګه باندې یو بل خپلواک هېواد سره کوم تړون کوي د خپل د ولس په ګټه باندې نو دوی چې دی هلته بیا ډېر زور ول ورکوي دوی د فکر کوي چې دا هېڅ خپلواک هېواد نه دی دا به د دوی د ګټو او د دوی د خوشحالولو په خاطر باندې به پر مخ باندې ځي او د هغې مطابق به ځي مګر هغه شان نه دي طالبان اوس هغه نه دي چې کوم یو دوی ورته کوم فکر کوي هغه کار کوي او هغه پروګرامونه پر مخ باندې وړي چې کوم یو کې د ولس په ګټه خپله داسې بیا خپله ولس ترې ناراضه کېږي نو ځکه هلته چار نظام راځي باید خپل د ولس ګټې په نظر کې ونیسي واره ګوند چې د ولس ګټې او د خپل ملي ارزښتونه او د خپل هېواد ګټې په نظر کې نه دي نیولي بېرته ورپسې بیا ولس راپاڅېدلی دی او هغې هم بیا نه دي پرېښودلي نو بس الله دې وکړي چې دغه هر نظام چې په افغانستان کې راځي باید هغه داسې یو نظام وي چې د خلکو او د ولس او د ملي ارزښتونو په ګټه باندې بل دا کار دی چې هر نظام چې اوس په د یا هر ګوند یا لکه بلوچستان دی که دغه دي د دیو نه باید موږ که لکه که دولت
ځنې مشکلات لري او نشي کولی باید ولس چې دی د هغه خلکو غږ پورته کړي. اوس خو موږ نو سیده موږ په دې پوهېدلو چې پخوا په دغه د پښتونخوا په طالبانو کې ځینې داسې کسان به وو چې هغې به د پاکستان د ادارو دپاره کار کوو، مګر اوس چې دی اوس واقعا د خپلواکۍ دپاره کار کوي، د شرعي نظام دپاره کار کوي. نو زه ګل خانانو ته وایم چې تاسو به لکه اسلامي نظام خوښوئ نو کلک یې ملاتړ وکړئ او خپله دغه نظام تاسې مو غواړئ د پښتونخوا دپاره. پخوا خو به تاسو څنګه چې د افغانستان دپاره وختو خو داسې اوس خپل هم باید دلته په تاسو کې هم دا عملي شي، حتی تر اسلام آباد باندې باید دا عملي شي. نو دغه د ما یوه ترانه مخکې واورېدله طالبانو اسلام آباد یاده د روان یو د شرعي نظام سره. نو دغه اسلام آباد پورې چې دا زمونږ منطقه شي او لوی افغانستان جغرافیه هم دغه د مرګلۍ پورې ده که نه، نو دا هم بیا زمونږ په دغه کې راځي. مسله د هغه څه وکړي چې هغې کې د افغان ملت او د اسلام امت پکې ګټي تر بله ویدو پورې. راسا صاحب ته خو څه نه وایي، زه خدای په اماني او نه زه فقط یو دوه خبرې کوم د هند په ارتباط چې په تاریخي لحاظ یعنی د هند او د هندوانو او د افغانانو سره ډېر ښه روابط سره لري که نه په تاریخي لحاظ باندې، او دا دوستي ورسره ډېره د پخوانه ده. نو طالبان هم په دې پوه شو چې دا خو د خلکو غوښتنه ده، یعنی که نه یعنی د خلکو د هغې د غوښتنو په اساس باندې هماقدیم دغه پالیسي یعنی هغه د افغانانو پالیسي د افغانانو سره کوم پالیسي وه هماغه پالیسي مخکې وړي. نو دا ډېر ښه کار دی چې هند سره خو د پخوانه د افغانانو دوستي ده، دا چې دی ورباندې سوځي ورباندې او ورباندې نو دا د دې دا خو ټول عمر په دې په همدغه باندې خفه کېږي. دوی میډیا چې دا اوس دوی ډېر زور په دې ورکړی دی. ابراهیم صفدر په نوم باندې د افغانستان د طالبانو د اوسني حکومت یو کوم تللی دی، هغه خو داسې بیا هغه دوی بیا ځینې بیا داسې وایي چې هغه د خپل علاج په خاطر تللی دی، خو دوی بیا داسې خپلو دغه کې خبرونو کې داسې وایي د پنجاب په میډیاګانو کې داسې دي چې دا تللی دی او هلته غواړي چې د بلوچانو سره هغه کوم خپلواکي چې غواړي خپل ازادي غوښتونکي چې دي د هغې په خاطر باندې تللی او د هغې په خاطر باندې د هند سره خبرې کوي. دغه میډیا کې دا شی ډېر زیات روان دي. نو د پنجابي ټوله میډیا چې دغه خبرونه اوس په دغه څو ورځې کېږي ډکه ده او همیشه تبلیغات کوي د افغانستان خلاف، او دا دې په خاطر باندې کوي دي څه نشته ځکه دا ګل خانان چې دي هغه کوم خلک چې د پنجابي ریاست ذهني او فزیکي غلامان دي د هغوی په خاطر دا کار کوي نه چې پښتانه په خپل میندو کې سره جوړ نشي او دې داسې ښکاره کوي چې تاسې پاکستانیان یاستئ او بس دغه چې دي افغانان د اساسي خلاف دي. هغه دا چې دې ته د شعور څخه پورې موږ نه خپله د پښتونخوا پوهانو ورته داسې شعور ورنه کړو چې اوره ته د پاکستان د بیرغ په ځای باندې یا د جنډې په ځای باندې ولې د پښتونخوا جنډې دپاره کار نه کوې؟ ته د پنجابیت یا د اردو ژبې په خاطر باندې چې هغې ته قومي ژبه وي، ولې خپلې پښتو ژبې ته قومي ژبه نه وي؟ ولې خپله جنډه نه لري؟ ولې ته چې د پاکستان پنجابي ته غټ رور وي، ولې خپل افغان رور او پښتون رور ته ولې خپل رور نه وي؟ او د لوی جغرافیې دپاره چې هغه تر مرګرۍ پورې زمونږ دغه حق جوړیږي دغه ځای دپاره ولې کار نه کوې؟ که صحیح ده که ستا په نصاب کې ستا په میډیا کې لکه الکترونیکسي میډیا چې د حکومت دخوا نه کنټرولېږي که هغې کې دا نه ورکوي نو ته چې په سوشل میډیا راځې او بېرته افغان ته کنځلې کوي او پښتون ته کنځلې کوي، خو د هغې په ځای باندې دغه خلکو ته دغه شعور ورکړه. هغه کنځلې چې څوک کوي د هغې هغه کتونکي هم بې ضدي، نو که هغه چېرته په دې باندې کار وکړي نو هغه ډېر خلک راړولی شي چې هغې نه بېرته افغانان او پښتانه ته جوړ کړي او د لوی افغانستان لپاره کار وکړي. مګر هغه چې دي هغې ذهنونه چې دي هغه پنجابي شوي دي، هغه په محکومیت کې راپورته شوي دي، هغه ذهنونه او فکرونه ټول داسې دي چې غلامانه دي. نو بس الله دې په لر او بر پښتنو باندې په افغانانو باندې ورحمېږي. ملګرو زه یوه خبره کوم، موږ خو د لوی افغانستان په نوم باندې چې دا کوم تلویزیون جوړ کړی دی دا د مختلفو ځایونو خپرېږي. زمونږ خو اوس وخت هم کم دی، لږ تقریبا نیم ساعت کله چې ډېره وس هم بل شي نو 40-50 دقیقې پروګرام کوو. په راتلونکي کې به د دې بیا وخت هم زیاتېږي، زمونږ سره ملګري مشته بیا به هغه هم راځي، هغه به هم پکې پروګرامونه کوي. خو لومړی کې تاسو داسې وکړئ چې زمونږ سره دغه زمونږ د یوټیوب چینل دی، د فیسبوک پاڼه ده د LA لکه لوی افغانستان ټي وي 40 په نوم باندې دا در سره فالو کوئ، ملګرو سره شریک کوئ او په راتلونکي کې چې کله تاسو موږ ته دلته خپل نظر هم لیکئ نو که تاسو په فیسبوک کې کوم نظر ولیکو هغه دلته بیا د دې شیشه باندې ښکاره کېږي، نو بیا دا هم کولی شئ خپل نظر راولېږئ، موږ یې دلته ښکاره کوو دغه شیشه باندې، بیا هغه هم ښکاري
کوم سوالي او کوم نیوکه یا کوم تنقیدي هغه هم کولی شئ یا غواړئ په راتلونکي کې موږ سره په ژوندۍ بڼه باندې په دې پروګرام کې برخه واخلئ هم موږ ته په خپل دلته کمنټ کې ولیکئ بیا هغه موږ ته ښکاري بیا موږ تاسو ته هغه لینک ته ډیږو چې کله پروګرام شروع کېږي د هغې نه مخکې به تاسو را دعوت کوو خو تاسو کومه موضوع کو په خپله خوښولی شئ په هماغه موضوع باندې به بیا په سبا یا بل سبا باندې چې کوم ورځ تاسو موږ ته میسیج وکړو په هغې باندې به په هماغه موضوع باندې به کار کوو یا موږ ته کومه موضوع لښکوئ چې په دې موضوع باندې خبرې وکړو هغې لپاره به موږ تیاري کوو او پاور پوینټ پریزنټیشن به ورته جوړوو لکه څنګه چې ما نن او دا څو ورځې کېږي څومره چې زموږ وسه کېږي د هغې مطابق یې خپروو نو موږ داسې ډېر لکه مغلق ځکه نه ځو ځکه چې موږ غواړو چې دغه نوی نسل دا کوم چې ځوانان دي دوی سره کار کوو غټان خو بیا د هغې هم پوهې دي هغې خو لکه خپله په هر څه باندې خبر دي دغه کوم یو چې دا د دې 12 کلنۍ نه چې راپورته وي دوی دا ذهنونه چې په دې وخت کې په سړی کار وکړي نو هغې نه بیا به ښه افغانان ښه پښتانه او د لوی افغانستان لپاره بیا ښه کار کېږي نو د هغې لپاره چې څومره سړی په ساده او اسانه توګه کې هغې ته د خپل غږ ورسوي دا ښه تمامېږي نور خو علما شته دی هغه بیا دغه کوي د مشرانو لپاره هغوی خپل کار کوي نو زموږ زیات هغه فوکس چې دی هغه په ځوانانو باندې دی نو موږ د هغې دپاره دلته دا ځینې پروګرامونه هم چې کوو غواړو ډېر په اسانه دغه باندې په الفاظو باندې هغوی ته خپل هغه پیغام یا میسج ورسوو د لوی افغانستان نو ملګرو بس دغه زموږ غږ څومره چې کېدلی شي تاسې ملګرو ته سره ورسوئ او ما چې څنګه مخکې ویلې لکه زه به دلته دا دغه ښکاره کړم دا یو شی په دې ښکاره کړو راسا صاحب او بالکل بابا صاحب دا سټیکر ښکاره کړم دوستانو نه خواهش کوم دا سټیکر چې لکه د یوټیوب لکه .com TV څلېریش دا چې دی دا زموږ د یوټیوب چینل دی اوس خو دا موږ دا پروګرامونه چې دي نه سب شي بیا هلته ځي خو دا په بل زما عمر بابرا زماني کې هلته په انلاین بڼه باندې ښکاري یوټیوب کې خو بیا زه وروسته دا ډاونلوډ کوم ځکه هلته شمېر بیخي کم دی موږ سره په دغه تلویزیون کې دغه بله پاڼه چې موږ جوړه کړې ده LATV څلېریش دا کوم چینل چې دی هلته شمېر کم وي نو ځکه هلته نه ځي دا ما اوس تاسو سره شریکه کړه دا چې دی صحیح دی زه به د دې یو تصویر هم بیا جوړوم هغه لوګو خو شته دی دلته به کله کله به هغه لوګو هم دلته دغه کوو ځکه چې موږ کله دغه کوو دغه لوګو هم راځي خو هغه زما شاته وي نو ځکه دغه لوګو چې ده دا هم دلته بیا دغه کوو ښکاره کوو بیا لوی افغانستان LATV د اتلس سر باندې چې کومه دغه لوګو ده دا هلته پرې لګېدلې ده دا د لوی افغانستان دغه دی نو دا هم دغه کوو په خیر سره دلته دغه دی انشاءالله تعالی بس کار به روان وي دا لږ وخت نیسي موږ هم حوصله د لاسه نه ورکوو تېر ځل زموږ چې هغه پاڼه چې هغه تقریبا 1,40,000 باندې په فیسبوک کې زما پاڼه چې وه د هغې هغه فالوور زیات شوي وو هغه پروګرامونه هم ډېر خلکو ته رسېدل همداسې هغه زما یو یوټیوب چینل چې و هغه هم د 14,000 نه زیات شوی و هغه چا په خلاف چې موږ دا خبرې کوو دا دغه کوو هغه ټول هر څه حق ختم یې کړه پاسورډ د فیسبوک پاسورډ هم د هغوی سره دی ځینې وخت دوی پکې شیان راچوي ورچوي خپروي پکې نو زه دې اوس استفاده نه شم کولی نو ځکه موږ بېرته د یو څه موده پورې خو غلي پاتې شو بېرته بیا شروع وکړه انشاءالله تعالی نو دا پرې به موږ حوصله د لاسه نه ورکوو که لږ کتونکي که ډېر انشاءالله تعالی ورو ورو به زیاتېږي اول که 1-2 کسان وي هغه دا زموږ غږ واوري او بیا هغه 2-5-3 نورو ته ورسوي دا بیا خپله زیاتېږي ځکه چې دغه د ګلخانیزم دپاره ډېر زیات کار کېږي او هغې دپاره خو بیخي قوي میډیا باندې کار کېږي نو موږ خپل هغه څومره چې زموږ وسه کېږي هغه به موږ کوو راسا صاحب نو بس نن خو بیا د خیر سره پروګرام او به دوستانو نه خواهش نیم ساعت ته رسېږي نو بس کوي دا وایم دوستانو خواهش کوم چې دا زموږ صفحه که د پیسې لارې ده یا د یوټیوب د لارې ده دا تعقیب کړي او نورو دوستانو سره شریکه کړي ځکه او که دوستان سوال لري لکه څنګه چې تاسو کولی شئ هلته موږ یا د فیسبوک د لارې یا د مسنجر د لارې موږ ته هغه سوالونه راولېږي یا ستاسې صفحې ته یا زما صفحې ته او کولی شئ موږ سره په آینده کې پروګرامونو کې هم برخه واخلي ځکه چې زموږ غږ او فقط د لوی افغانستان غږ دی نو هر څوک زه په دې پوهېږم چې موږ مطمئن یاستو نه په دې لایف په فیسبوک باندې چې دلته چې موږ سره لایف وکړي او هغه چې کومنټ وکړي د موږ ته ښکاري بیا که نه په دې بالکل نو چې هر څه دوستان دا شیر کولی شي مهرباني به مې دا د ټولو مسؤلیت دی چې هغه خپله برخه باید دوستان هم دغه واخلي او دغه سره شیر کړي نو زه چینل لرم بابرا صاحب څه پروګرام به ختم کړو انشاءالله بیا سبا شپه به دغه وکړو زه هم لږ ژوندی یم بس مننه بس ژوندی اوسې بس ملګرو د بل پروګرامه پورې په لوی الله جل جلاله خوشحاله ارامه او سوکاله ژوند ولرئ د الله په امان